گرانو مینوالو گرانو دوستانو السلام علیکم دوستانو په دنیا کې چې په کم کم ملکونو کې فلمونه جوړیږي دا هغه ځای فلم سازانو ډایرکټرانو همیشه دا کوشش کړی دی چې موږ یو نوی سټایل پیش کړو او په خپلو فلمونو کې 100% تبدیلی راولو خو دغه وجه ده چې د انګلیش د انډیا او د نورو ملکونو چې کوم فلمونه نوي راځي هغې کې خاص یو تبدیلی خاص چې کوم یو چینجز دي پکې خو یو واحده زمونږ پښتو فلم انډسټری ده چې اوسه پورې زمونږ د پښتو فلمونو په انداز کې په سټایل کې په امیج کې تبدیلی رانله د هیرو په غاړه هم تعویز د ویلن په غاړه هم تعویز راشه که تودې کې ویلن هم سپینه ټوپۍ په سر کړې ده هیرو هم سپینه ټوپۍ په سر کړې ده دا پکې لا بله ویلن سره هم په لاس کې راشن کوب هیرو سره هم په لاس کې راشن کوب هیرو سره هم چې کوم دی نو څلور پنځه ملګري ویلن سره هم څلور پنځه ملګري هیرو هم په فلم کې چې کوم دی شپږ اووه اته نهه کسان مړه کوي ویلن هم مړه کوي او دا انداز او دا سټایل دا د ډېر مودې نه په پښتو فلمونو کې را روان دی یقینو کې چې فلم کتونکي د دې انداز نه ګورې تنګ راغلي دي او هغې ډېره سخته مطالبه د فلم سازانو او خدمتکارانو نه کړې ده چې مهرباني وکړي مهرباني وکړي دا سټایل چینج کړي دا انداز بدل کړي تر کومه پورې به چې کوم دی د هیرو په غاړه هم تعویزي د ویلن په غاړه به هم تعویزي هیرو به هم سپینه ټوپۍ په سر کړي ویلن به هم سپینه ټوپۍ په سر کړي هیرو سره هم په لاس کې راشن کوپی ویلن سره هم په لاس کې راشن کوپی د هیرو هم تقریبا څلور پنځه ملګري چې هغه سره به چوبیس ګنټې ګرځي ویلن سره هم چې کوم دی خپله پارټي دا انداز دا سټایل چینج کول پکار دي یقین وکړه بالی ووډ د انډیا د یو غټې انډسټری نوم دی او هغې هر کال 700-800-900 پورې چې کوم دی فلمونه ورکوي او هر فلم د بل فلم نه جدا الته که تاسو د اکشے کمار فلمونه وګورئ دا هغه هر سټایل سټین دا عامر خان فلمونه وګورئ دا هغه هر انداز جدا دا شاهرخ خان فلم تاسو وګورئ دا هغه هر انداز جدا خو دلته دا شاهد خان دا جهانگیر خان دا عجب گل سیر دا ارباب خان کم انداز چې تاسو وګورئ یو شان دا ټول سپینه ټوپۍ به په سرې دا ټول به په غاړه تعویزونه ټول سر به په لاس کې راشن کوپونه هیرو سر به څلور پنځه ملګري ویلن سر به څلور پنځه ملګري هیرو هم چې کوم دی په فلم کې اته نهه کسان مړه کوي ویلن هم اته نهه کسان مړه کوي اخر تر کومه پورې لہذا فلم کتونکو دا سخت مطالبه کړې ده چې مهرباني وکړئ مهرباني وکړئ دا انداز لږ بدل کړئ خو همدې سره ګرانو دوستانو زموږ دا ویډیو سرته رسي په کوم ځای کې چې خوشحاله اوسئ خو دا ویډیو لایک هم کړئ شیر هم کړئ او اینډ پورې وګورئ اخره پورې وګورئ اجازت غواړو د الله په امان